الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ القرآن فأحل حلاله وحرم حرامه ألبس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس إلى آخر الحديث، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، طول ملګري په اخلاص سره درود شریف وایي: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم علماء کرام، اساتذه عظام، مسلمانان ورونو، زموږ استاسو په دې جماعت دا محله الازهر کې د قرآن مجید سره د مینې او د محبت په سلسله کې او د قرآن مجید سره د نسبت په سلسله کې په دې ځای کې الله تعالی د راجمع کېدلو توفیق او سعادت موږ او تاسو ته نصیب کو. الله تعالی سره زما د ټولو حاضری په خپل عالی دربار کې قبول او منظور او فرمایي. قرآن مجید دا د الله جل جلاله هغه مقدس کتاب دی چې چا هم د قرآن سره تعلق قائم کړی دی، د قرآن سره مینه ساتلی ده، د قرآن خدمت یې کړی، د قرآن زده کړه یې کړي، قرآن یې خور کړی دی، د قرآن والو خدمت یې کړی، د قرآن والو سره محبت کړی. الله جل جلاله اټولو ته لوی او عظیم مقام ورکړی. قرآن مجید دا یو انقلابی کتاب دی. قرآن مجید د الله جل جلاله کلام دی، د الله تعالی خبرې دی. القرآن کلام الله تعالی غیر مخلوق. قرآن مجید دا د الله جل جلاله د ذات صفت دی، د الله تعالی خبرې دی، او غیر مخلوق چې د الله صفت دی نو دا مخلوق نه دی. د قرآن مقام چې دی نو هغه ډیر لوی عظیم مقام دی چې دا د الله کلام دی، د الله تعالی صفت دی، د الله تعالی خبرې دی. که څوک وغواړي چې زه د قرآن د الله تعالی سره خبرې کول غواړم، د الله خبرې اورم، نو هغه د قرآن مجید را واخلي. قرآن مجید د ابتدا نه بسم الله الرحمن الرحیم دا هم د الله تعالی خبرې دي، او الحمدلله رب العالمین دا هم د الله تعالی خبرې دي. او په دې کلام کې یو ډېر لوی انقلاب دی، یو ډېر لوی لذت دی په دې کې، او ډېر لوی برکت دی په دې قرآن کې. او مفتی شفیع صاحب په معارف القرآن کې لیکلي دي په لومړني جلد کې د سورة فاتحې نه مخکې چې د دواړو جهانو سردار محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم یو شپه د قرآن مجید تلاوت کولو د شپې په تیاره کې. نو د کافرانو مشر ابو جهل په لاره تېرېدو چې کله د نبي علیه الصلاة والسلام د مبارکې خولې نه د الله د کتاب تلاوت واورېدو، نو سره د دې چې دی کافر دی، د نبي علیه الصلاة والسلام هغه تلاوت ته غوږ کېښود او ودرېدو، او تر دې چې دی ولاړ دی او نبي علیه السلام تلاوت کوي، او سحر رڼا په ده باندې ولګېده او دی په هغه ځای کې ولاړ دی او د نبي علیه السلام د مبارکې خولې تلاوت اوري. سحر چې رڼا کې وکتل نو 2 کافران نور هم ولاړ دي. د یو نوم ولید ابن مغیره دی او د بل نوم نظر ابن حارث دی.
دا درې واړه دا سخت متشدد کافرانو د خپلو قبیلو سردارانو، نو درې واړو یو بل ته ملامته شول، درې واړه چې موږ تاسو سره د دې چې په کفر باندې یو او د نبي علیه الصلاۃ والسلام چې موږ دی نه منو، د ده کتاب نه منو، ایمان پې نه راوړو او د ده تلاوت ته مو غوږ ایښی دی. یو بل یې ملامته کړي دي او یو بل سره یې وعدې کړي چې بیا به داسې نه کوو، دا غلطي به بیا نه کوو. چې کله دویمه شپه شوه نو هر یو کافر په زړه کې دا سوچ کړی چې کوم لذت چې په دې کتاب کې دی او کوم لذت چې د دواړو جهانو د سردار صلی الله علیه و آله وسلم د خولې مبارکې په تلاوت کې دی، نو هغه لذت په مخ د دنیا په بل کلام کې نشته. زمونږ د عربو نظمونو، قصایدو، شعر و شاعرۍ کې خدا لذت او دا خوند او دا برکت نشته کوم چې په قرآن مجید کې دی. نو هر یو وړه کې دا سوچ کړی چې تا نه ملګری څه خبر شي او پټ په پټه راوتی دی او بیا یې پیغمبر صلی الله علیه و وسلم د تلاوت د قرآن مجید تلاوت ته غوږ ایښی دی او تفسیر لیکلی چې بیا سحر شو چې ویې کتل نو درې واړه بیا راغلي دي او یو بل بیا ښه ملامته کړي چې دا خو ښه خبره نه ده، که چېرې مونږ د ده نه متاثره شو موږ سره پوره خاندانونه واوړي او د دې پیغمبر باندې به ایمان راوړي، د خپل پلار نیکه دین به دې پاتې شي. او په دویمه شپه باندې یو بل ښه ملامته کړي او د لومړۍ شپې نه یې کلکې وعدې کړي چې بیا به داسې نه کوو چې قرآن پاک ته غوږ کېدو یا د نبي علیه الصلاۃ والسلام کلام ته غوږ کېدو. لنډه دا چې په درېیمه شپه باندې بیا هر یو دا سوچ کړی چې دا ځل خو مو کلکې وعدې کړي، ملګری به تا نه څه خبر شي، او هر یو بیا په پټه راغلی دی د نبي علیه الصلاۃ والسلام هغه تلاوت ته یې غوږ ایښی دی. ابو جهل، ولید ابن مغیره او نظر ابن حارث درې واړه ډېر لوی غټ کافرانو چې کله په درېیم سحر باندې بیا یو بل لیدلی دي نو بس بیا ناست دي چې څه وکړو. مونږ ته ښه پته ده چې دا پیغمبر حق دی او مونږ ته ښه پته چې دا کتاب هم حق دی، خو لیکن مونږ خو که په ده باندې ایمان راوړو نو زمونږ سره به پوره قومونه چې دی نو هغه د پلار نیکه د دین نه واوړي، نو بیا یې مشوره کوله چې څه چل وکړو. نو یو بل سره دا فیصله وکړه درې واړو چې بس مونږ به دا خبره کوو چې دی ساحر دی او دی نجومي دی، نعوذ بالله، نبی علیه الصلاۃ والسلام یادولو، او دی ساحر دی، جادوګر دی، چا هم چې ده ته غوږ ایښی دی نو هغه به د ده نه متاثره کېږي. د ده سره داسې جادو دی چې چا هم ده ته نږدې شوی دی، څوک هم ده ته نږدې شوی دی او ده ته یې غوږ ایښی دی هغه به د ده نه متاثره کېږي. نو دا د قرآن مجید برکت دی، د قرآن مجید هغه عظمت دی، د قرآن هغه کلام دی. او بیا چې د دواړو جهانو سردار چې په چا باندې نازل شوی دی د هغه د مبارکې خولې نه چې د قرآن تلاوت کېږي نو په هغې کې به څومره لوی اثر وي، په هغې کې به څومره لوی برکت وي، څومره لوی لذت وي په هغې کې. نو بس بیا به دوی دغه رټه لګوله چې دی ساحر دی او ده ته نږدې کېږئ مه، دی به مو د خپل پلار نیکه د دین نه واوړئ. د دې باوجود الله تبارک وتعالی د دواړو جهانو د سردار محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم دین په تمام عربو کې خور کو، په تمام دنیا باندې غالب کو. قرآن مجید او دین اسلام الله تعالی په پوره دنیا باندې غالب کو، په پوره دنیا کې خور کو. د حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې 22 لاکھ مربع میل پورې د قرآن قانون او د قرآن دستور او دین اسلام هغه په 22 لاکھ مربع میل باندې هغه خور شوی. الله جل جلاله د دې مبارک کتاب د حفاظت ذمہ داری اخیستې ده. الله تعالی همیشه دپاره چې چا دې کتاب ته د زړه په غوږونو سره غوږ ایښی دی نو د هغه انسان الله تعالی اصلاح کړي ده او الله تعالی ژوند بدل کړی. دغه رنګ یو بل یو ډېر لوی حکیم و، یو ډېر ماهر حکیم و، هغه دا واورېدل چې په دې عربو کې یو ځوان دی او چې هغه ګډې وډې خبرې کوي، ډېر بهترین ځوان دی، نوجوان دی، لیکن ګډې وډې وایي. نو زه خو دومره لوی ماهر طبیب او حکیم چې ما د چا هم علاج کړی دی نو هغه ښه شوی دی، زه به د ده علاج وکړم، دی به ښه شي، دی به بیا ګډې وډې نه وایي. نو ما حرم شریف ته راغلی مکه مکرمه کې ابو جهل او دا لوی غټ غټ کافران ورته وایي چې ته هغه سره ملاقات مکو، که تا د هغه سره ملاقات وکړو هغه سره داسې سحر دی، داسې جادو دی ورسره چې چا هم د هغه سره ملاقات کړی نو هغه متاثره شوی دی او خپل دین یې پرېښی دی.
نو دغه کس ورته وایي چې زه په خپله عاقل یم او ما ته خدای خو یې نه ملوهي، ما ته ډېر لوی عقل میلاو شوی دی او ما سره ډېر لوی مهارت دی د حکمت، او زه چې د ده خبرې واورم نو ما ته به پته ولګي چې د ده د خبرو څه حقیقت دی. او که چېرې دی ګډې وډې وایي خو زه به د ده علاج وکړم نو دی به ګډې وډې نه وایي، او که چېرې دی صحیح خبره کوي نو د صحیح خبره به زه ومنم. نو په خانه کعبه شریفه کې د دواړو جهانو سردار محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم هغه مونځ ته ولاړ و، خلکو ورته وښوده چې هغه ځوان دی چې هغه داسې خبرې کوي. دی نبي علیه الصلاة والسلام ته په انتظار دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د خپل مونځ نه فارغ شو دی ورته نږدې شو، ده ورسره خپل تعارف وکړو چې زه فلانې ماهر حاذق حکیم یم او زه د ستا علاج دپاره راغلی یم، زه خبر شویم چې تا باندې څه اثر شوی دی، ته ګډې وډې خبرې کوې، نو ته څه خبرې داسې کوې؟ نو دواړو جهانو سردار محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم ورته مسنونه خطبه شروع کړه کوم چې علماو نه تاسو اورئ چې الحمدلله نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. کله چې دې سړي د نبی علیه الصلاة والسلام د مبارک خولې نه دغه الفاظ واورېدل نو په هغه ټایم وي چې دا کلام دا د ساحر او دا د دروغجن سړي او دا د ګډ وډ والا خبرو کلام نشي کېدی، بلکې دا د الله د پیغمبر کلام کېدی شو. په اک مجلس باندې پاک مجلس کې د دواړو جهانو سردار محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم باندې ایمان راوړو. نو د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک اخلاق او د الله تعالی ثنا صفت د الله حمد او د قرآن مجید تلاوت په هغې سره به خامخا خلک متاثره کېږي. الله دې زموږ او ستاسو دپاره هم قرآن مجید د اصلاح ذریعه وګرځي. قرآن مجید سره د الله تعالی زموږ ستاسو تعلق نصیب کړي. زموږ او تاسو ته د الله توفیق راکړي چې خپل بچي د قرآن تعلیم ته وقف کړو، په خپله قرآن مجید ته کښېنو. قرآن مجید ته چې څوک ناست دي په کوم عمر کې چې ناست دي نو قرآن مجید ورته خپل خواږه ورکړي، دغه سړی بېنوا نه دی پاتې شوی، بېنوا دغه انسان نه دی پاتې شوی. په کور کې چې یو کس د قرآن طالبي او د علوم نبویو طالبي، په کور کې یو کس د علوم نبویو طالبي طالب علمي د نبوي علم طالب وي نو د هغې په وجه په ټول کور باندې برکت راځي، د هغې په وجه د والدینو په عمر کې او په روزګار کې برکت راځي، او د هغې په وجه د ټول کور په رزق کې برکت راځي. یو عالم خبره کوي چې په دمشق کې یو مشهور قبرستان دی او په هغه قبرستان کې ډېر لوی اولیاء کرام دفن دي، شهدا پکې دفن دي، مجاهدین پکې دفن دي. یو ګورکه خو ګورکن ورته هم وایي، ګورکن دی، ګورکن چې کوم دی قبرونه به یې کنستل، او نو د ده په خدمت کې یو زنانه حاضره شوه او د سره یې بیعه وکړه چې ما ته یو قبر کنستل دي، زما کره غم شوی دی او ته به په څومره سمه قبر وکنې. د سره یې سودا شوه او دغه ګورکن چې دی نو قبر وکنستو، او په هغه زمانه کې به دا رواج چې چا به قبر کنستو نو مړی به هم بیا د په خپل لاسو قبر ته کوزولو. وایي دغه سړي چې کله قبر وکنستو جنازه راله او د جنازې سره ډېر خلک هم نو مختصر خلک ورسره او دغه زنانه هم ورسره وه چا چې دا قبر په دې سړي باندې کنستی دی. وایي چې کله دا مړی دی ګورکن په لاس کې واخیستو لاندې لحد ته یې کوز کو نو چې څنګه یې په لحد کې کېښود قبلې طرف ته یو د جنت یو کړکۍ او دروازه کولاو شو او د جنت هغه خوشبویان او د جنت هغه نعمتونه هغه دا ګورکن په خپلو سترګو باندې ویني. او چې کله وایي چې د جنت دا کړکۍ کولاو شوه نو دې کې 2 کسان سواره رال په اسونو باندې او دا مړی چې دی نو هغه د ځان سره یوړو او د سترګو نه یې پناه کړو. چې څنګه د ګورکن دا نظاره ولیده نو دی په دې قبر کې لاندې بېهوشه شو. چې بېهوشه شو نو خلکو دی راوچت کو او اوبه ور باندې واچولي. دی چې کله په هوش کې رالو نو دی ګوري چې هغه زنانه چېرته ده او زنانه تلي وه، هغه ښځه واپس تلي وه او ده تپوس وکړو ډېر خو چا ته پته ونه لګي چې دا زنانه څوک وه. خلکو ته وایي چې ما سره خو داسې واقعه وشوه
دا مړی چې ما کېښو نو داسې چلو شو چې د جنت کړکۍ کولاو شوه، بیا 2 کسان لرل او دی د ځان سره بوتلو. زه خو په دې منظر په وجه بېهوشه شوم. او ده ته پته ونه لګه چې دا زنانه څوک و، دا مړی څوک و. بیا څه موده تېرېده، څه موده پس بیا چې کوم دی نو هغه زنانه راغله او د کس باندې قبر وکنستو او دویم مړی هغه دفن کولو. بیا دې سړي ته دا پته نشته چې دا هغه پخوانۍ زنانه د کومې سره چې دا واقعه زما سره راغلې وه. وایي کله چې دویم مړی د دفن کولو په لحد کې کېښود نو دویم مړي سره مخکې رنګې واقعه وشوه چې د جنت دروازه ورته کولاو شوه او فرشتې رالې او دغه مړی چې دی نو هغه ځان سره روان کو بوتلو. او په دغه دویم ځل باندې دا سړی بېهوشه نه شو، په ده بېهوشي رانله، یکدم بهر راووتو او هغه زنانه پسې شو. او د زنانه ته چې ته څوک یې، د کوم ځای د کوم ځای نه راغلي؟ زنانه ورته وایي چې ما په غم کې نور اضافه مه کو، زما زوی وفات شوی دی، ته زما نه لګیایي تپوسونه کې، او د دې دمره موده مخکې زما بل ځوان زوی وفات شوی او ته زما په دې غم کې ما ته نور اضافه مه کو. نو دی حیران شو چې ښه ته هماغه زنانه یې. او دا بیا ورته دی وایي چې دا خو تا د دواړو مړو سره همدغه رنګې واقع شوي ده او ټوله واقعه ورته واوروله. دغه زنانه ورته چې دا دواړه زما بچي وو، اړومبنی زوی چې زما وفات شوی او ته چې داسې کیسه کوې چې جنت دروازه ورته کولاو شو او فرشتو بوتلو. زما هغه ړومبی بچی هغه طالب علم و، د علم طالب او د دین علم حاصلولو او د په زمانه طالبۍ کې هغه ته مرګ رالو. او دا دویم کس چې ونه دا د رور دی، دا یې مشر رور دی او دی ترکاڼ دی او ده به دیاړي ګټله او ده به په دې رور باندې به د علم حاصلولو. په دې رور باندې د دویم د ترکاڼ رور به په دې طالب رور باندې علم حاصلولو. نو چې الله تعالی چې کوم مقام هغه طالب علم رور ته ورکو، مکه مقام الله تعالی د ترکاڼ رور ته الله تعالی مکه مقام ورکو. چې کوم مرتبه د طالب علم وه مکه مرتبه الله تعالی د ترکاڼ رور ته ورکو. نو چې یو کس هغه رور دی یا پلار دی یا مشر دی، هغه د طالب علم د علم خیال ساتي، د هغه د طالبۍ خیال ساتي، د هغه د خرجې خیال ساتي، په هغه باندې سبق وایي، نو الله تعالی به د هغه نه لوی مقام درته ورکوي. کوم مقام چې الله د طالب علم ته ورکوي اکه مقام الله تعالی د پلار ته ورکوي، د رور ته به ورته ورکوي. نبي علیه الصلاۃ والسلام په خدمت کې یو صحابي حاضر شو او چې زما رور دی او هغه سهار نه ماښام پورې د دین په علم کې مصروف دی او زه سهار نه ماښام پورې دیاړی کوم، پیسې ګټم، مزدوري کوم. ده ته هم تاسو نصیحت وکړئ چې دی ما سره په دې مزدورۍ کې څه نه څه تعاون کوي. نو محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل چې ما ته داسې ښکاري چې الله تعالی د دې طالب رور په وجه تا ته هم دا رزق درکوي. ته چې ګټه کې او د ده خدمت کې د ده په برکت الله تا ته هم رزق درکوي. نو الله تعالی د هغه والدینو په عمرونو کې په روزګارونو کې برکتونه واچوي چې کوم والدینو خپل بچي دین ته او د دین تعلیم ته د دین زده کړې ته وقف کړي دي. سکولونه هم ورباندې وایي، کالجونه هم ورباندې وایي، خو د دې سره پې قرآن زده کوي، علم ورباندې وکوي. نو انشاءالله چې د داسې بچو دا په دنیا کې هم د نور بچو نه په فرق وي. انشاءالله ښه اخلاق واله وي، جنګ جګړو واله به نه وي، ادب او احترام واله وي، لوفر به نه وي. او انشاءالله په آخرت کې د دغه مور او پلار د نیکنامۍ سبب ګرځېږي. الله تعالی دا بچي ټول د خپل والدینو دپاره کامیاب کړي. والدینو ته الله تعالی د دې بچو خوشحالۍ وښیي. الله تعالی د قرآن حافظان او عالمان وګرځي. والدینو ته الله توفیق ورکړي چې د دې بچو سره مرسته وکړي، د علم په طلب کې او د علم په حصول کې د دې بچو سره معاونین وګرځېږي او رکاوټ راوستونکي دې ونه ګرځېږي. الله تعالی د دې بچو په برکت باندې د ستاسو زموږ ټولو د دواړو جهان نجات نصیب کړي. الله تعالی ټول ته سره زموږ د دې بچو په برکت باندې فراخ رزق نصیب کړي. الله تعالی د مولانا صاحب او د دې معاونینو مدرسینو په امرونو کې برکتونه واچوي. الله تعالی د دوی د خدمت قبول فرمایي. الله تعالی دا باغ و بهار د قرآن مجید د تعلیم او تعلم دا سلسله الله تعالی دا تر قیامت پورې قائم او دائمه ولري. واخر دعوانا الحمدلله. ماشاءالله ماشاءالله. الله دې استاد محترم په علم کې، عمر کې، مال کې، اولاد کې برکات واچوي.